السلام علیکم ملګرو ویلکم ټو مهران ډیزاینز څنګه چې په تیر لیکچر کې مونږ خبرې وکړې د الاینمنت او د ډیسټریبیوشن حوالې سره نو امید دی تاسو به په الاینمنت او په ډیسټریبیوشن دواړو باندې پوه شوي او تاسو به هغې سره پریکټس هم رواني په دې لیکچر کې به مونږ خبرې کوو د پات فاینډر حوالې سره چې پات فاینډر څه څیز دی او پات فاینډر کار څه کوي او استعمالیږي څنګه او دا په کوم ځای کې موجود وي پات فاینډر تاسو سره موجود وي په وینډو بټن کې که تاسو خپل مین مینیو ته راشئ وینډو بټن باندې کلیک کړئ نو لاندې به تاسو سره پات فاینډر ملاو شي د پات فاینډر شارټ کی دا شیفت کنټرول F9 که تاسو خپل کیبورډ باندې شیفت کنټرول F9 هم پریس کړئ نو تاسو ډایرکټ پات فاینډر اکسس کولای شئ څنګه چې تاسو پات فاینډر باندې کلیک کړئ نو هغه سره تاسو ته لاندې پات فاینډر اوپن شي یو ډایلاګ باکس دا تاسو ته په سکرین باندې ښکاري په پات فاینډر کې دوه سیزونه دي یو خودي شیپ موډز دویم چې کوم دی هغه دی پات فاینډرز شیپ موډز او پات فاینډرز دا څه کار کوي او دا څه دي په شیپ موډز کې دنه بیا څه ټولز دي یونایټ ماینس فرنٹ او دغه شان دا درې څلور ټولز په شیپ موډز کې دي او پنځه شپږ ټولز چې کوم دي هغه په پات فاینډرز کې دي مونږ ګورو چې دا کار څه کوي ټول نه اول مونږ ډسکس کوو شیپ موډز ٹھیک ده نو شیپ موډز لپاره زه اخلم 2 سرکلز ما سره دا دوه سرکلز دي د دې یو سرکل نه زه کاپي واخلم یو ما سره بلیک سرکل شو او بل ما سره شو ریډ اوس که تاسو وګورئ نو په دې کې فرنٹ ته چې کوم دی هغه ریډ سرکل دی او بیک ته چې کوم دی هغه بلیک سرکل دی زه د دواړه په سلیکشن ټول باندې ما د دواړه سلیکټ کړل او د هغې نه پس زه رالم یونایټ ته شیپ موډز کې ولنی ټول چې کوم دی هغه دی یونایټ ګورو چې یونایټ څه کار کوي څنګه چې هم زه په یونایټ باندې کلیک کم نو تاسو وګورئ هغه 2 شیپس چې کوم د هغې نه یې بالکل هغه په یو بل سره مرج کړل په دې ځای باندې او د هغې نه یې مالا یو شیپ جوړ کو ٹھیک ده او کلر یې کم ورکو فل کلر یې کو هغه فرنٹ چې کم کلر و هغه یې دې کې فلوم کو نو یونایټ چې کوم دی هغه دا کار کوي چې تاسو سره کله دوه شیپس وي او هغه تاسو په ځای باندې هغه مرچ کول غواړئ هغه یونایټ کول غواړئ هغه یو ځای کول غواړئ نو هغې دپاره شیپ موډز کې تاسو سره یونایټ ټول دی چې په دې باندې تاسو ملټیپل شیپس یوازې دوه شیپس نه بلکې ملټیپل شیپس چې کوم دی هغه تاسو مرچ کولی شئ ٹھیک ده د هغې نه پس چې کوم دی دویم ټولز چې دی هغه دی موږ سره ماینس فرنٹ ټول څه کار کوي څنګه چې د دې نوم نه که تاسو وګورئ ماینس فرنٹ مطلب دا ده چې دی به فرنٹ ماینس کوي دغه شان ما سره بیا ما دوه سرکلز واخیستل یو ریډ یو گرین کلر کې نو زه دا دواړه په سلیکشن ټول باندې ما دواړه سرکل سلیکټ کړل او د هغې نه پس زه رالم ماینس فرنٹ ته څنګه چې هم زه په ماینس فرنٹ باندې کلیک کم نو تاسو ګورئ هغه فرنٹ والا چې کوم سرکل دی هغې ته ماینس کو نو ماینس فرنٹ ټول څه کار کوي چې کوم فرنٹ ته کوم تاسو آبجیکټ واخلئ نو هغه فرنٹ آبجیکټ د لاندې آبجیکټ نه ماینس کوي ٹھیک ده دغه شان که زه راشم او د فرنٹ دا سرکل د فرنٹ دا سرکل زه را دې خوا کم دي چې دلته او د هغې نه پس د دواړه زه سلیکټ کړم او دې نه زه ماینس فرنٹ ووم نو ګورئ تاسو ما یو د سپوږمۍ چې کوم دی د هغې یو شیپ جوړ کو دغه شان د هغې دې نه پس که زه په دې کې چېرته سټار ټول کېدم نو بالکل تاسو ته به ښکاره شي چې دا ما یو ډېر زبردست ډیزاین جوړ کو تاسو وګورئ نو په شیپ موډز کې ماینس فرنٹ ټول څه کار کوي امید دی په دې باندې به هم تاسو کلیر شوی د دې نه پس دریم چې کوم ټول دی هغه دی انټرسیکټ اوس انټرسیکټ څه کار کوي تاسو د آیکونز ته که ګورئ که نه نو هم تاسو ته اندازه کېږي چې دا ټول به څه کار کوي نو ماینس فرنٹ چې څنګه وشو چې دی به د فرنٹ ماینس کوي دغه شانتې انټرسیکټ به څه کار کوي دی به هغه انټرسیکشن چې کمي که نه به پاتې کوي لکه ګورئ دې دپاره زه بیا دوه سرکلز اخلم یو ما سره دا شو او یو به زه د دې نه کاپي واخلم په آلټ باندې تاسو ته ما ویلي کاپي مونږه په آلټ باندې اخلو د هغې نه پس دې له زه فل یلو کلر کې کم او دا دواړه ما سلیکټ کړل او هغې نه پس زه رالم دلته کې انټرسیکټ ټول باندې زه کلیک کوم چې دی څه کوي څنګه چې زه په انټرسیکټ ټول باندې کلیک کوم نو تاسو ګورئ هغه څه کوي چې کوم انټرسیکټ ایریا وه مطلب کوم چې دا دواړه په دې دواړو کې چې کوم کامن ځای دی دې ته اکه ځای پاتې کي او دا نور ایریا چې کومه ده دا دی ریموف کړي ګورئ ورته انټرسیکټ ټول باندې زه کلیک کوم نو هغه کوم انټرسیکشن کې چې کوم ایریا راتله هغه یې پاتې کړه او نور یې ریموف کړه او که تاسو خیال وکړئ نو دی دا فرنٹ دا کلر دې ځای له ورکوي فرنٹ کلر چې کوم دی هغه دې ایریا ته کې پاتې شي ګورئ ورته امید دی تاسو په دې انټرسیکټ ټول باندې هم پوه شوي یئ د هغې نه پس چې نیکسټ کوم ټول دی هغه دی ایکسکلوډ نو ایکسکلوډ ټول څه کار کوي تاسو دې آیکون ته وګورئ دې نه پس اندازه وشي چې دې دا منځ نه دی دا چې کوم ځای په دې دواړو آبجیکټس کې کامن وي هغه ځای به دې ریموف کوي
لکه ګورئ دې دپاره زه بیا 2 سرکلز اخلم او په هغې کې زه تاسو ته شو کوم چې دا څنګه کار کوي. یو د دې نه زه په الټ باندې کاپي اخلم، دا ما تاسو ته مخکې هم ویلو چې کاپي زه په الټ باندې اخلم. په دې کې اوس دا دواړه ما په سلیکشن ټول باندې سلیکټ کړل او د هغې نه پس زه رالم ایکسکلوډ ټول ته. ایکسکلوډ ټول باندې زه څنګه کلیک کړم نو تاسو وګورئ دې کې چې کوم هغه کامن ځای و هغه یې ترې ریموو کو او هغه دواړه سرکلز چې په کوم ځای کې یو بل سره میلاو شوي نو هغې کې چې کوم کامن ځای و هغه یې ترې ریموو کو او نور یې ماله پاتې کو. نو که تاسو وګورئ دې ټایم کې د دې چې کوم دوه آبجیکټس وو د هغې نه هغه په کوم ځای باندې دا یو بل سره مرج کېدل نو هغه یې ته انټرسیکټ کو، مطلب کټ یې کو. نو امید دی تاسو به په دې ایکسکلوډ ټول باندې هم پوه شوي چې ایکسکلوډ ټول کار څه کوي. ٹھیک ده. که په دې کې بیا هم تاسو په دې ټولز باندې نه یې پوه نو کامنټس کې لاندې تاسو ولیکئ چېرې زه تاسو ته په دې کې څه مسله وي نو په هغې باندې به زه بیا تاسو انشاءالله تعالی هغې باندې به زه تاسو ګایډ کړم. تاسو کلیر کېدل پکار دی په دې څیز باندې، په دې باندې ځان غلی کوئ مه چې یاره ته په ټول باندې پوه نه شوې نو پکار ده چې ته پریکټس وکړې. که بیا هم نه پوهېږې د هغې نه پس ما نه کوېسچن وکړې کمنټس کې ولیکه چې څه هم وي هغه به انشاءالله ډسکس کوو. پکار ده زما مقصد هم دا ده چې تاسو دا څیز زده کړئ. زما مقصد بل څه نه دی، زه هم وایم چې یاره تاسو دا څیز پښتو کې چې زه لګیا یم نو زما مطلب چې زما چې کوم پښتانه وروڼه دي چې دوی دا ټول دا ګرافیک ډیزاینینګ او خاص کر السټریټر فوټوشاپ د تاسو زده کړئ. ٹھیک ده. نو که تاسو نه پوهېږئ نو ځان مه غلی کوئ ځکه چې دا خو پات فاینډر ډېر لازمي څیز دی. لکه پات فاینډر که تاسو کله موږ لوګو ډیزاینینګ کوو انشاءالله مخکې به موږ لوګو ډیزاینینګ سټارټ کوو. ما تاسو ته ویلي وو چې موږ به لوګو ډیزاینینګ او پریکټس چې کوم سیشن و ما تاسو ته ویلي چې په هغې کې به موږ بینرز او پوسټرز او دا سوشل میډیا بینرز د هغې سره سره موبایل اپ ډیزاینینګ ویب سایټ ډیزاینینګ دا ټول به موږ کوو. نو هغې کې بیا زموږ پات فاینډر استعمال ډېر زیات دی. نو پکار ده چې یار تاسو په پات فاینډر باندې پوهېږئ. په کوم ځای کې تاسو نه پوهېږئ ضرور تاسو په هغې کې کوېسچن وکړئ زما نه چې زه تاسو په هغې باندې پوهه کړم. ما ته چې څومره هم زما نه کېدی شي زه به تاسو سره انشاءالله هیلپ کوم. څنګه چې شیپ موډز باندې تاسو کلیر شوي یې دغه شان پات فاینډر اوس لاندې بل چې کوم ټول دی هغه دی پات فاینډر. پات فاینډر کې تقریبا شپږ ټولز دي. دا ډیوایډ دی، ورسره چې کوم دی ټریم دی، مرج دی، کراپ دی، آوټلاین دی، ماینس بیک دی. نو ګورو چې یاره پات فاینډرز کې چې د لاندې کوم ټول دی دا څنګه کار کوي. اولنی ټول چې دی کې مونږ سره کوم دی هغه دی ډیوایډ. نو ډیوایډ تاسو پېژنئ ډیویژن څه ته وایي. ډیوایډ وایي تقسیم ته. ټیک ده. لکه ما سره دا لیټ سپوز دا ما یو الپس واغستو ایک دی. که تاسو خیال وکړئ دا څه دی ایک دی. زه یم چې دا ایک داسې په دې منځ باندې زه داسې کټ کړم داسې دوه شي. زه رالم پین ټول ما راواغستو په پین ټول باندې ما دلته کې داسې ګوره دا زما داسې کټ کو زه یم چې دا داسې کټ شي. ټیک ده. زه یم چې دا داسې په دې منځ باندې کټ شي. نو زه رالم دا دواړه ما سلیکټ کړل په سلیکشن ټول. د هغې نه پس د په ډیوایډ باندې ما کلیک کو. نو څنګه چې ما کلیک کو وګورئ هغه ډیوایډ شو. خو که زه دا داسې موو کوم نو هغه الن سات ډیویژن خو شوی دی خو دا یو ګروپ دی. نو زه که په دې باندې رایټ کلیک کړم او دلته کې آپشن یې ان ګروپ دا زه ان ګروپ کړم. که زه ان ګروپ کړم او بیا دلته کې سلیکټ کړم نو ګورئ دا ما سره دوه ټوټې شوې ده. په کوم ځای باندې چې دا ما کټ کول غوښتل په هغه ځای باندې دا ډیوایډ شوی دی. نو کوشش وکړئ ټرای وکړئ پریکټس وکړئ په ډیویژن باندې چې ډیوایډ آپشن څنګه کار کوي. ټیک ده. په دې ورپسې نیکسټ ټول چې کوم دی هغه د ټریم. ګورو چې ټریم څه کار کوي. نو ټریم دپاره زه بیا الپس اخلم. ټیک ده. او یو الپس به ریډي بل الپس چې کوم دی هغه به موږ سره ګریني. دا دواړه ما سلیکټ کړل او د هغې نه پس ما ټریم باندې کلیک کو. نو اصل کې دې ټریمینګ شوی دی خو که زه اوس په دې باندې رایټ کلیک کړم او ان ګروپ کړم نو ماته به هله پته ولګي. ټیک ده. ان ګروپ کوم نو ګورئ دا هم که تاسو وګورئ بره چې موږ سره کوم ماینس فرنټ و که نه هم سیم هغه شانتې کار کوي چې دې کې ټریمینګ دې سټیل وکړو چې کوم فرنټ والا آبجیکټ و هغه د بیک آبجیکټ سره په کوم ایریا باندې میلاوېدو نو په هغه ځای باندې هغه ټریمینګ وکړو او هغه بیک والا چې کوم آبجیکټ و هغه یې په هغه ځای باندې کټ کو. نو امید دی تاسو به په ټریمینګ باندې هم پوه شوي چې ټریمینګ څنګه کار کوي. پریکټس از مسټ. پریکټس به کوئ. پریکټس نه بغیر تاسو دا نشئ زده کولی. ټیک ده. نو پریکټس لازمي دی. دغه شان دریم چې کوم ټول دی موږ هغه ډسکس کوو چې هغه دی مرج. ګورو چې مرج څه کار کوي. نو ما دا یو سرکل واغستو ګرین او بل سرکل زه اخلم دې دپاره ریډ. دا ټو سرکلز دي ما سره په سلیکشن ټول باندې دا دواړه ما سلیکټ کړل او د هغې نه پس زه رالم او مرج باندې ما کلیک کړو. چې څنګه ما مرج باندې کلیک کړو نو تاسو وګورئ مرجینګ شوی دی اصل کې. خو که دا زه ان ګروپ کړم رایټ کلیک کړم او ان ګروپ کړم نو ګورو چې چل شوی دی. نو دې هم سیم هم هغه کار یې کړی دی. ٹھیک ده. او په هغه ځای باندې هغه کټ کړی دی. په دې کې بعضې ټول داسې دي چې هغه
تقریبا هغه سیم کار کوي. ٹھیک ده. دغه شان بل ټول چې کوم دی هغه د موږ سره کراپ. اوس کراپ ټول څه کار کوي؟ دا زده کوي چې کراپ ټول کوي څه. نو کراپ ټول هم تقریبا دغه شانتي کار کوي څنګه چې د انټرسیکټ ټول کو تاسو د آیکون ته ورته تاسو اندازه وشي. کراپ ټول لپاره هم زه ټو سرکلز اخلم. یو ما ریډ سرکل واغستو، یو چې کوم دی زه به واخلم بلو. ګورئ زه ګورئ چې دا سرکلز بار اخلم، دې مطلب دا نه دی چې صرف به تاسو پات فاینډر یا شیپ ټول کې به تاسو صرف تش په سرکلو باندې کار کوئ. نو یوازې سرکل نه دي، سرکل خو زه جسټ فور ان ایگزامپل اخلم چېرې تاسو زه پوهه کړم زمانه څومره کیدای شي. نو ماته دا اسانه طریقه ښکاري، دې دپاره زه سرکلز اخلم چېرې تاسو پوه شئ. دا هر قسم آبجکټس باندې تاسو اپلای کولی شئ. ټیک ده. دا دواړه ما په سلیکشن ټول باندې سلیکټ کړل او د هغې نه پس زه راغلم کراپ ټول باندې ما کلیک کړو. نو ګورئ هغه کراپینګ یې وکړو، خو صرف په دې او په دې کې فرق دا دی په انټرسیکټ ټول کې او په کراپ ټول کې چې انټرسیکټ ټول به دې ځله فرنٹ کلر ورکو او د دې سټیل کوي د کراپ ټول چې دی ول د بیک هغه کلر ورکوي. ٹھیک ده. نو امید دی په کراپ ټول باندې هم تاسو پوه شئ. دغه شان نیکسټ ټول چې کوم دی هغه دی آوټلاین. ګورو چې آوټلاین ټول څه کار کوي. د آوټلاین لپاره زه بیا ټو سرکلز اخلم. ٹھیک ده. دا ګورئ ما دوه سرکلز واخیستل او یو کې مې یو کلر ورکو، بل کې مې بل کلر ورکو. د هغې نه پس په سلیکشن ټول باندې ما دواړه آبجکټ سلیکټ کړل او زه رالم آوټلاین باندې ما کلیک کړو. چې څنګه زه په آوټلاین باندې کلیک کړم نو ګورئ دا دغه سرکلز آوټلاین اصل کې وباسي. د هغې آوټلاین ما ته ښیي چېرې دا ستا د آبجکټس آوټلاین دی. ټیک ده. دغه شان چې کوم دی نیکسټ ټول چې کوم دی هغه دی موږ سره ماینس بیک. ماینس بیک په څه کار کوي؟ نو تاسو سوچ وکئ چې ماینس بیک په څه کار کوي. تاسو په خیال څنګه چې ماینس فرنٹ څه کار کوو هغې به فرنٹ ماینس کوو، همدغه شانتې ماینس بیک به کوي که به نه کوي. ټیک ده. نو دا ستاسو اساینمنټ شو. دوه سرکلز واخلئ، په هغې کې چې کوم دی یو له یو کلر ورکوئ، بل له بل کلر ورکوئ او ماینس دواړه په سلیکشن ټول باندې سلیکټ کړئ او ماینس بیک ټول په هغې باندې اپلای کړئ چې آیا دی څه کار کوي. نو دا ستاسو اساینمنټ شو. ضروري وګورئ، پریکټس وکړئ. پریکټس ونئ تاسو نشئ تللی مخکې. په دې کې بیا ښه خبره دا ده چې خپل ټایم نه ضایع کوئ. ټیک ده. نو مهرباني وکئ، زده کئ، ستاسو پکې فایده ده. نه پوهېږئ کومنټس کې خپل کوېسچن ولیکئ، د هغې انسر به زه کوم انشاءالله تعالی. تھینک یو سو مچ.